بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم عزیزانو د ډاکټر ذاکر نایک سره د یو داسې سړي واسطه راغلی وه چې هغه فلسفر هم و او د مذهب طالب علم هم و. هسې خو د دغه سړي مذهب عیسایت ښکاري ځکه چې هغه خپل نوم پیټر خولی و، خو د هغه پوښتنه یعنې سوال ډیر زبردست او جاندار و او تپوس یې دومره جاندار او مزیدار و چې ډاکټر ذاکر نایک یې هم په تعریف کولو مجبوره شو چې دومره علم خو د نن سبا مسلمانانو سره هم نه وي څومره چې تا سره دی. د ډاکټر ذاکر نایک او دغه پیټر نومي هلک خبرې او گفتگو کومه چې د قرآن د سچایۍ متعلق وه دا په انګریزي ژبه کې ده، خو د علمي رڼا ټیم یې ستاسو دپاره په اول ځل په پښتو کې ترجمه کوي. راځئ د ټولو نه مخکې تاسو ته ښایو چې د پیټر نومي هلک څه تپوس یعنې سوال په کومو ټکو کې وکړو. My name is Peter. I'm a student of religion philosophy. Now my question is on the textual authenticity of the Quran. First, when Abu Bakr commanded Zayd to gather the text together, he did that. But there is also written in Al-Bukhari, volume number 5, page 96, Abdul ibn Masud, he was the authority mentioned by Muhammad. He gathered a text. Then Salim, the freed slave, he gathered a text, and also Ubay ibn Ka'b, a master reciter mentioned by Muhammad. And there are also other people who compiled their text. تپوس کولو والا خپل نوم پیټر واغستو او وی ویل چې زه د فلسفې او د مذهب طالب علم یم. زما پوښتنه د قرآن پاک باره کې ده. په قرآن پاک کې چې څه لیکلي دي دا رښتیا دي او که نه؟ دې هلک ځان ته په یو کاغذ باندې لیکلي و، هغې ته یې کتل او تپوس یې کو. هغه ووی چې د ټولو نه وړاندې موږ وکتل چې حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ حضرت زین بن ثابت رضی الله تعالی عنہ لدا حکم ورکو چې د قرآن پاک چې څومره هم معلومات دي هغه را یو ځای کا. بیا د اسائی د صحیح بخاری والیم نمبر 5 یعنی 5 صفحه نمبر 96 یعنی 96 حواله ورکړه او وی ویل چې دلته خو لیکلي دي چې عبدالله ابن مسعود چاله چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام په هغه دور کې بهترین او خایسته قرت کوونکې یا د قاری خطاب ورکړو، هغه د قرآن پاک نسخې راغونډې کړې. یو ځای کې دا هم لیکلي دي چې یو غلام د هغه وخت صحابي د چا نوم چې سلیم و هغه آزاد کړی شوی و، هغه د قرآن پاک نسخې راجمع کړې وې. دغه شان یو بل صحابي کم چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام بهترین قاری بللی و چې ډېر ښه قرت به یې کو، د چا نوم چې ابی بن قاب دی، د هغه باره کې ویل کېږي چې هغه د قرآن پاک نسخې راجمع کړې وې. د دې نه علاوه دغه شان نور صحابیان هم د چا باره کې چې ویل کېږي چې هغې د قرآن پاک نسخې راجمع کړې وې او ترتیب کړې یې وې. خو بیا موږ دا هم ګورو چې حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ چې کله خلیفه شو نو هغې حضرت زین بن ثابت رضی الله تعالی عنہ له دا حکم ورکو چې د قرآن پاک د 2 کاپیانې تیاری کړي شي او د دې 2 کاپیانو نه علاوه څومره چې هم د قرآن پاک نسخې موجود دي چا سره چې هم دي که هغه رښتیا دي او که جوړې شوي دي هغه ټولې اوس وځوئ. اوس تاسو ما ته ووایئ چې یو طرف ته هغه صحابي دی څوک چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام بهترین قاری او قرت کوونکی بللی و، یو طرف ته د هغې لخوا نه جمع کړې شوې د قرآن نسخه ده، بل طرف ته وروستو راتلو والا د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ په دور کې جمع کړې شوې د قرآن پاک نسخه ده چې کله حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د طرف نه منلې شوې او بللې شوې قاریانو د لاس جمع کړې شوې د قرآن نسخه د سوزولو حکم ورکړو. نو اوس په کومه نسخه باندې یقین وکړو؟ دلته سوال پیدا کیږي چې کم حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ سره قرآن پاک دی یا د دې نه وړاندې چې کم لیکلی شوی کم چې اوس وزولی شو په هغې یقین وکړو. د دې سړي پوښتنه یعنې سوال لاجیکل هم او په دلایلو هم پوره او حوالې یې هم ورکولې. ډېر خطرناک تپوس یعنې سوال یې کړی. دغه وجه وه چې ډاکټر ذاکر نایک هم د سوال په اورېدو اکدم ووی چې ماشاءالله زما د رور سره خو ډېر علم دی، دومره علم خو د نن سبا مسلمانانو سره هم نشته څومره چې تا سره دی. But when Usman became
the Khalifa, he ordered Zakir to make 7 replicas of his text and sent it to the different parts, and ordered those previous texts to be burned. Now, if those master reciters compile the Quran and Usman ordered those texts to be burned, now there rises a question on the authenticity of the Quran. MashaAllah, brother knows about Ibn Masud, may Allah be with him, about Zayd ibn Thabit, may Allah be with him. MashaAllah, many of the Muslims will not know those names. ډاکټر ذاکر نایک ورته په جواب کې وویل چې تر کومې چې ستا د سوال تعلق دی هسې خو تا ډېره علمي پوښتنه وکړه خو درته دا ووایم چې کله به په نبي علیه صلات وسلام وحي نازلېده نو نبي علیه صلات وسلام سره د صحابه کرامو یو ګروپ و چې د هغې وړاندې به نبي علیه صلات وسلام قرآن پاک لوستو او هغه به هغې یادو او صرف یادو به نه بلکې لیکلو به هم او په نبی علیه صلات وسلام چې به کومه وحي نازلېده هغه به نبی علیه صلات وسلام د هغه صحابه کرامو وړاندې دوباره لوسته هغې به هم دوباره لوسته او لیکله به هم او چې کله به یې ولیکله نو نبی علیه صلات وسلام به ورته بیا ووی چې تاسو چې څه ولیکل هغه ماته ووایې یعنې واوروئ که هغه به ټیک نو هغه به د قرآن پاک حصه منلې کېده لہذا تر کومې چې نبی علیه صلات وسلام په دې دنیا کې موجود او په هغې به چې کومه وحي نازلېده نو هغه نبی علیه صلات وسلام په خپله بذات خود ټیک کړې او منلې ده او هغې ته پته وه چې کومه وحي نازله شوې ده هم هغه دي څه چې په قرآن پاک کې لیکلي دي دا هر څه به د نبی علیه صلات وسلام په نگرانۍ کې کېدل او په 22 کاله کې چې څومره هم د قرآن پاک آیاتونه نازل شوي دي هغه به نبی علیه صلات وسلام په صحابه کرامو لیکل او بیا به په خپله چیک کول هم تر دې پورې چې ترتیب بسئ کم صورت کم آیت با کله او کم ځای دا به هم ورته نبی علیه صلات وسلام په خپله ویل ډاکټر ذاکر نایک هر څه صفا صفا وویل د ډاکټر ذاکر نایک دا لفظونه واورئ د هغې نه پس به تاسو ګورئ چې دا هلک به یو بل سوال هم راوچتئ The people who compiled the Quran, there was a group of Sahaba, the companions of the Prophet. Whenever Prophet got a revelation, he repeated it to these scribes. And suppose, Ikra bismi rabbika allazi khalaq, khalaqal insana min alaq. He got the revelation and Prophet, mashallah, very good memory. Allah saw to it that he retained the memory. He repeated it. When he repeated it, these scribes wrote down. The Prophet personally verified. He was an ummi. How did he verify? Okay, read it now. Ikra bismi rabbika allazi khalaq. Correct. So Prophet personally verified when he was alive, whatever was written down of the Quran, whether it was perfect or not. Under his personal supervision. And these scribes, they were selected by the Prophet, and that's how when the revelation came in 22.5 years, all was written down and later compiled in one book. ډاکټر ذاکر نایک وایي چې کله د صحابه کرامو یو ګروپ ته به نبی علیه صلات وسلام وحي وویله او په هغې به یې ولیکله هم هلته به نور صحابه کرام هم موجود وو چاته چې نبی علیه السلام داسې نه دی ویلي خو هغې به د خپلې مینې او ذاتي شوق د وجې نه لیکل خو نبی علیه صلات وسلام هغې ته چا چې به د خپل شوق نه ځان سره لیکل هغې ته به یې نه ویل چې ښه تاسو هم راته ووایئ چې تاسو سره څه لیکلي دي نو لہذا د چا لیکل چې نبی علیه صلات وسلام په خپله چیک کړي نه دي او تپوس یې نه دی کړی چې ها ووایه چې څه لیکلي دي نو د هغې لیکل بالکل ټیک نشي کېدی څه نه څه غلط کېدی شي ډاکټر ذاکر نایک د پویولو دپاره ووی چې مثال در کوم چې زه بیان کوم او دلته داسې خلک شته چې هغه زما لفظونه ځان سره لیکي چې 100 کسان ولیکي نو لازمي خو نه ده که نه چې هغه 100 ماڼه دې ټیک ولیکي کمې حوالې چې زه ورکوم بالکل صحیح به لیکي څه نه څه غلطي خو به پکې راځي بل طرف ته زه هم دې کسانو ته ویم چې تاسو لیکل مه کوئ ولې چې زه به تاسو له خپل لیکلی شوي کتاب درکم نو اوس تاسو ووایئ چې زیات قابل یقین به کم یو وي هغه کتاب کم چې به زه دې خلکو له ورکم یا هغه لیکل کم چې 100 مختلفو کسانو په خپله خوښه لیکلي دي کم چې زما خبرې زر زر د لیکلو کوشش کوي کم به زیات رښتیا وي ظاهره ده زما خپل لیکلی شوي کتاب به رښتیا وي دغه شان په قرآن پاک کې هم
چې نبی علیه الصلاۃ والسلام په خپله چې کړی دی په خپله اورېدلی دی چې څه آیات لیکلی دی ووایه او صحابي به ورته واورو او یقین به وشو چې بالکل هم هغه لیکلی دي نو صرف هغه د قرآن پاک نسخه چې کومه هغه تصدیق کړې شوې ده او هم هغه خاص او خالص حالت کې ده. لہذا د نبی علیه السلام نه پس چې دا وکتی شو چې یو خو هغه نسخه ده کومه چې نبی علیه الصلاۃ والسلام په خپله تصدیق کړې وه، بل طرف ته ډیرو صحابیانو د خپل عقل نه کم چې هغې اورېدل هغه د خپل طرف نه د لیکلو کوشش کو، خو په هغې کې څه تبدیلیانې شوې وې. هغه نسخې هم موجود وې، ولې چې کم صحابي د خپل ځانه د ذاتي شوق له وجې د قرآن آیاتونه لیکلي وو، هغې ګڼل چې دا صحیح قرآن دی، خو صحیح هغه کم چې نبی علیه الصلاۃ والسلام په خپله تصدیق کړی په خپله نگرانۍ کې یې هغې له ورکړی. نو د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ په دور کې یو شک پیدا شو چې یو خوا هغه قرآن دی کم چې نبی علیه الصلاۃ والسلام په خپله تصدیق کړی دی، بل طرف ته هغه دی کم چې صحابه کرامو د خپل ذاتی شوق په خاطر یاد کړی او لیکلی او هغې ګڼل چې دغه صحیح قرآن دی. نو حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ دا وکړه چې هغه قرآن کم چې نبی علیه الصلاۃ والسلام په خپله په صحابه کرامو لیکلی او بیا یې ته اورېدلی او بیا یې تصدیق کړی چې آو دا ټیک دی. حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ ووی چې د دغې کاپۍ نه 2 کاپیانې جوړې کړې، ولې چې دا نبی علیه الصلاۃ والسلام په خپله تصدیق کړی دی او دا مختلف ریاستونو ته ولیږي چې د اسلام تبلیغ ممکن شي، او چې کمی باقی نسخې دي کمی چې صحابیانو د خپل ذاتی شوق د خاطر لیکلی دي، د کمی چې نبی علیه الصلاۃ والسلام تصدیق یا جانچ پړتال نه دی کړی د هغې باره کې ووی چې هغه ټول راجمع کې او ویې سوځوي، که هغه ټیک دی او که غلط، خو هغه اوس وځوي ولې چې هغه تصدیق کړی شوي نه دي. If I'm giving a lecture, if some people note down chapter number, verse number, chapter number, verse number, how fast can they note down? And if I don't verify, they say, oh, Dr. Naik, you said this reference. Where did I say it? Have I checked it? So what happened later on, there were many variants version of the Quran. Version means people thought their own notes to be the real Quran. And when Islam spread, people did not know which was the real Quran. So at that time, whatever the compiled copy was there, when Hazrat Abu Bakr, may Allah be pleased with him, and then Usman ordered that copy, may Allah be pleased with him, and had a replication so that it could be sent to different parts of the world. And then he said, whatever copy you have, whether right or wrong, you burn it, because that hasn't been verified. So people had their own notes. Suppose someone makes notes of my lecture, there are people making here notes. Maybe 80% is right, 90%, 100% is very difficult. Quran and modern science, authenticated by me. Your notes, you throw it away. Why does he require the notes? I have given you a book. Anyway, you aren't getting the full lecture. Now that part I'll tell you, brother, throw that notes away. This is correct. Authenticated by me, Dr. Zakir, नहीं, my book. So same way, whatever was authenticated by the Prophet, the revelation of Allah subhanahu wa ta'ala, Hazrat Usman, may Allah be pleased with him, he said all the other copies should be burned. That does not mean there was variant Quran. There was one Quran that was revealed. ډاکټر ذاکر نایک چې څنګه دا وې نو وی ویل چې امید دی چې اوس به ته په پوره خبره پوه شوې. ته هلک خبره کول غوښتل، د دې نه مخکې ډاکټر ذاکر نایک مایکروفون نه لاړو او په خپل سیټ کېناستو، خلکو لاسونه وپړکول، خو دې هلک ووی چې خو هغه قاریان د چا قرت چې ډېر ښایسته و، د هغې لیکلې شوې نسخې هغه هم وسوځولې شوې، هغه خو کې ښودل پکارو. نور خو نور هغه ورسره دا هم وی چې حضرت زین بن ثابت رضی الله تعالی عنہ چې کومې د قرآن پاک نسخې جمع کړې وې هغه خو د نبی علیه صلوات والسلام د وفات نه پس وی. ډاکټر ذاکر نایک ورته په جواب کې فوراً وی چې داسې ویل خو به بالکل غلطي، ولې چې حضرت زین بن ثابت رضی الله تعالی عنہ خو نبی علیه صلوات والسلام چیف مقرر کړی، د هغه صحابه کرامو د ګروپ چا سره چې د قرآن پاک هغه آیاتونه لیکلي شوی حالت کې کم چې نبی علیه صلوات والسلام په خپله تصدیق کړی او بیا د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ په دور کې هغه په یو کاغذ ولیکلی شو او په یو خاص حالت کې محفوظ کړی شو، ولې چې د نبی علیه صلوات والسلام په دور کې کاغذ او قلم نو نو قرآن پاک به په هډوکو باندې د کجورو په پټونو باندې یا په داسې سیزونو به لیکلی شو. دا چرته هم نشته چې د قرآن پاک مختلف ورجنې دي، مختلف صورتونه دي څنګه چې د بایبل دي. ډاکټر ذاکر نایک په واضح طور ووی او دې هلک اورېدل دا منظر وګورئ. You get together,
against the original Quran, word to word, letter to letter can be reproduced. Hope that answers the question. But isn't it the same with the master reciters at the time of Muhammad, and the Zaid's text was compiled only after the death of Muhammad? That's totally wrong to say that. What we have to realize that Zaid ibn Thabit, he was appointed as the chief of the scribes. There were many Sahabas together. He was appointed as the chief, and this was personally verified by Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. He was appointed as the leader. Hope that answers the question. د دې هر څه پویولو نه پس ډاکټر ذاکر نایک خپله خبره پوره کړه او وی ویل چې تا ته وستا جواب ملو شوی وي او ډاکټر ذاکر نایک مایکروفون پرېښودو او په خپل سیټ کېناستو. عزیزانو، عیسایان او نور غیر مسلمه که قرآن پاک ریښتیا ګڼي او که ریښتیا یې نه ګڼي، خو زموږ د مسلمانانو الحمدلله دا یقین دی ولې چې د قرآن پاک آیات دی إِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ. بېشکه چې موږ دا مقدس کتاب راولېږلو او هم موږ د دې حفاظت کوونکي یو. الله تعالی د دې مقدس کتاب د حفاظت ذمه اخیستې ده. کوم رب کائنات چې د دې ټول کائنات نظام چلی هغه ته څه ګرانه ده د دې مقدس کتاب حفاظت کول. او بېشکه چې نن هم قرآن پاک په خپل اصل حالت کې موجود دی. تاسو به د دې باره کې څه وایې؟ ضرور کمنټس وکړئ. تاسو د دې ویډیو نه څه زده کړل دا هم ووایئ. زموږ علمي رڼا چینل سبسکرایب کړئ. خپل ډیر خیال ساتئ او د خپل مور پلار هم ډیر خیال ساتئ. د الله په امان.